مهرباني خان استاسو سوشل میډیا یو جهان مننه دا پښتون ډیر غټ قوم دی ډیر لوی ولس دی په دا پښتانه قام کې ډیرې شخړې پرتې دي ډیرې ماتې ګړوبې پرتې دي نو موږ د دې پښتانه بیلټ د مشرانو د علماو د دې ځوانانو سره دا خواست دی چې پر دې پښتني کې راسم سي کور په کور وګرځېږي عدالتي نظام سي دی هغه زموږ د ملک زموږ د پښتنو غ ډیر کمزوری دی پښتانه به په خپله سره یو کیږي پښتانه به په خپله لاس پر لور کوي او بالخصوص ما و دې ځوانانو ته دا توقع دا تمه ده یله ده چې دوی تعلیم وکړي دلته یونیورسټیانې راوړي کالجان راوړي ډاکټران جوړ سي افسران جوړ سي موږ له هرې حوالې څخه دا برشور څونه ښه علاقه ده دا ملک ویم صاحب نن څونه خدمت کړی دی لیکن ډېرې ماندګۍ دي خلک د چرنګ په اوبو نه دي پره نو به نوره دلته خلک څه ترقي وکړي زموږ له دې سرکاره دا خواست دی چې زموږ ودې بیلډ ته امن ورکړي برمې ورکړي سکولونه ورکړي کالجان ورکړي بیا به مجلس که خدای کول دوریا سره کوو نور مجلس تشکر ستی یو جهان.